برین. د نامنیو لمن پراخېدو او د نوم لیکنې پر مرکزونو بریدونو امنیتي چارواکي اړ کړل چې ځواب ویلو لپاره دلته راشي. د افغانستان امنیتي چارواکي بیا د امنیتي ځواکونو د لومړیتوبونو د ویش یادونه کوي چې په وینا یې تر ډیره د غزواکونه جګړې بوخت ساتلي دي. اوس دوی د ټاکنو لپاره د یو نوي امنیتي پلان خبره کوي. نظر به تهدید کې در ساحات مراکز دا نوم لیکنې او د تذکیرو د ویش مرکزونو د امنیت ساتلو لپاره لږ زره سرتیری بوخت دي. خوست کې د نوم لیکنې پر یو مرکز له چاودنې یو ورځ تیریږي. په دې چاودنې کې نږدې شل تنه ووژل شول او دیرش نور بیا ټپیان شول. د نوم لیکنې بهیر له جمعتون سربیره په خوندزیو کې هم روان دی. نوم سبتونکو ته آشنا پته خو د بریدګرو لپاره اسانه هدف. درې اونۍ وړاندې ولسمشر غني د نوم لیکنې پروسه رسمن پیل کړه چې ورسره جوخت طالبانو راتلونکي ټاکنې سمبولیکې وبللې او له خلکو یې وغوښتل چې ګډون پکې ونه کړي. د نوم لیکنې پر دویمه اونۍ د کابل په لویدیځه برخه کې نږدې اویا کسان چې تذکرو اخیستو ته په کتار ولاړ وو د داعش په ځانمرګي برید کې ووژل شول او 160 نور ټپیان شول. امنیتی ګواښونو د نوم لیکنې په بهیر کې د خلکو ګډون ښایي پیکه کړی وي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون چارواکي هم وایي چې د نوم لیکنې د مرکزونو د امنیت خوندي ساتلو لپاره کافي امنیتي ځواک نه لري. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل.